دی فصل ته په پښتو ژبه کې خریړې وای، په اردو کې ورته کمبی وای، او انګریزي کې ورته مشروم وای. ټماټرو پیداوار زمونږ په وطن کې هم زیات دی. چې کله د ټماټرو موسم وي نو ټماټر مونږ ته ډیر ارزان او په وافر مقدار کې ملایوي. نو بیا پرې سر بند کې او په صفا اوبو باندې ووینځي. او لیبل به پرې ولګوي. اوس ستاسو کیچپ تیار دی. د سیونا د جیم جوړولو طریقہ د ټولو نه وړاندې به تاسو د سیوانو د جوس وزن وکړئ. که وزن 25 کیلوګرام وي نو دغه شان به په دې کې د چینو مقدار هم 25 کیلوګرام وي. دا ضروری ده چې تاسو نیم ګرم جیم په بوتلو کې ډک کړئ، ولې چې د یخېدو سره جیم په بوتلو کې نه ډکیږي. نو دغه شان ستاسو د سیوانو جیم تیار شو. د سټرابری کروندا د سپرلی موسم په شروع کې کیږي. سټرابری ډیره خوشبودارا، ذائقهدارا او په کتو کې خکل خکاری او هم په دې موسم کې پخیږي. د وینځلو دا عمل به درې ځله کوي چې دې پورې لګېدلې خاوره په خشان دینا بیل شي. نو بیا په دې بوتلو کې ستاسو سټرابری جیم واچوي. Thank you.